أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورپسې بل واقعیا بطور دلیل نقلی او د دې تعلق ته د درې مداوی سره د صورت او هغه د تشجيع فی التبلیغ چې تبلیغ کوه بهادرۍ سره جرأت سره د چا نه د سترګو ونه سوځي لکه څنګه چې د موسی علیه السلام د فرعون نه یو ذره سترګه نه سوځېده نو د الله خبره ښه کلکه کوه ښه مضبوطۍ سره کوه ښه جرأت او بهادرۍ سره کوه ولقد ارسلنا موسی په تکلیف سره لېږلی وو موسی علیه السلام بې آیاتنا په معجزاتو زموږ باندې و سلطان مبین او په حجت ښکاره باندې حجت ښکاره نه معجزه د همسا لکه مخکې مې چې سلطان مبین ذکر شي په نسبت باندې فرعون ته نو مراد پې نه معجزه د همسایي او یا د سلطان مبین نه مراد د موسی علیه السلام هغه روب او دبدبه الله تعالی ورته یو زبردست روب ورکړو یو زبردست دبدبه یې ورکړې وه چې هغه همسا به یې ور وغورځوله نو په فرعون باندې به مفسرین وایي دستونه ولګېدل نو بیا بعضې تفاسیرو لیکلي دي چې د ده نه څلور سوه دست تلي وو د بعضې خلک دې پورې ټوکې کوي وایي دا ولې شمېرري چې او نو زه وایم ستاسو د فرعون سره دا همدردي ولیده چې په هغه دستونه ولګېدل دا وله ښځې شمېرلي که نه خو د موسی علیه السلام ویده وه چې دی بیا بیا ټټای ته تو نو دا دستونه ولې چا شمېرلي دي هغه ښځې به ولې شمېرلي که نه او هغه د موسی علیه السلام ویده وه د موسی علیه السلام مورید ولې شمېرلي دي پوه شوئ که نه موسی علیه السلام ته معجزه هغه وحي به راتله په څوکو په څوک ناست کرام الکاتبین ورسره هغوی ولې شمېرلي دي که نه د هغې اطلاع خدای پاک ورکړې ده بیا خلکو ته نو دا هغه سلطان مبین و د موسی علیه الصلات والسلام چې همسا به یې وغورځوله په فرعون باندې په دې یرې دستونه ولګېدل سلطان مبین دبدبه هیبت روب او یاد نه دغه معجزه د همسا ده بالخصوص ولقد ارسلنا موسی فتحقیق سره لېږله مونږ موسی علیه السلام بې آیاتنا په معجزاتو خپلو باندې و سلطان مبین او په هغه دلیل ښکاره باندې چې معجزه وه الی فرعون فرعون ته و ملئه او سردارانو دغه ته فاتبعوا دی تابعداري وکړه امر فرعون د امر د فرعون د هغه حکم معنا امر په معنا د حکم باندې او کای سے بدی دے کہ دا امر معنی پا نظام معنی کولا فتبعو امر فرعون دا تابعداری وکړه دا نظام دا فرعون وما امر فرعون او نو حکم دا فرعون یعنی نظام دا فرعون برشید سو درست غلط نظام کفری نظام دا خلق بی وکوفو دا فرعون نظام منو او موسیٰ علیہ السلام وقت چکم خدائی نظام ورکو اغا خدائی نظام نے انکار کولو یقدم قومه یقدم یتقدم دے بڑوان دیوالے کئی پکوم خپل باندې ندی زکی دو قدم نہ مراد قیادت سے یقدم قومه دے با قیادت کئی دو قوم خپل یوم القیامت پرز د قیامت کی لکسنگا چی قیادت کو دو قوم پو دنیا کی پو کفر کی دو پو دنیا کی دو کافر و مشروع خلق کفر ترا بلل او د قیامت پرز باندې با د جهنميانو قیادت کې دی به مخکي قوم بور پتی جانم ته بروایي یا قدم قومه دی به قیادت کوي د قوم فل یوم القیامت پرز د قیامت کې لکه څنګه چې په دنیا کې د هغې په کفر کې قیادت کو ها د چرته به بوزي فاوردهم نو پس داخل به کې دوی لرا النار اور ته په خپلم جهنمی دی خلق قوم ځان سره جهنم ته بوځي فاوردهم فادخلهم النار داخل بکې دی لا اور ته هغه شعر ده کنه اذا كان الغراب دلي لقوم اذا كان الغراب دلي لقوم فسوف يهديهم الى ارض الجيافي نور پکې مشتري خدا دې ځکه مې دا استدلال مقصود دی چې کله د قوم مشر دا کارغ شي نو کارغۍ چېرته بوځي ګندونو له ډیران ته یې بوځي سمجھ چلا نو چې فرعون یې مشر شي هغه به په دنیا کې کفر ته بلي او په آخرت کې به چېرته بوځي
جهنم ته بولي و بئس الورد او ناکار داخلي دل دي المورود و بئس الورد ورد په معنا د مورد باندې او مورد راځي په معنا د مدخل باندې ورد چې کوم ځای کې قدم کې خودش بنده اوبو ته داخلیږي دای ته ورد هم وي او هغې ته مورد به تم وي یو چینه وي اوبه وي نیر وي چې کوم ځای کې د اوبو ته د ورګړېدو ځای نو هغې ته ورد ویلی شي مورد به ته ویلی شي نو بئس الورد بئس المورد ناکاره ځای د داخلېدو دی المورود چې ورود به کولی شي هغې ته چې جهنم دی و اتبعو او دی ملزوم کړی شوي دي فی هذه الدنیا په دې دنیا کې لعنتا دلعنت مسلمانان پہ لعنت وی اللہ پہ لعنت وی فرشتے پہ لعنت وی دی ملزوم دی لعنت لازم دی و اتبعو او دی ملزوم کړی شوي دي فی هذه په دې دنیا کې لعنتا دلعنت و یوم القیامت لعنتا اے و اتبعو فی یوم و اتبعو یوم القیامت لعنتا او دای مطبو کړی شوی دی دای ملزوم کړی شوی دی پرز د قیامت کوم د لعنت سره نن په دنیا کې هم دای ملزوم دی لعنت لازم دی په قیامت کې به هم دای ملزوم وي او لعنت په لازم وي بئس الرفد ناکار انعام دی المرفود چې ورکول به شي دوی ته رفدهم هذا دا انعام رفد انعام ته ویلی شي طالبان پاس شي او بیا خی نمبر واخلی نه انعام ورته ملاویږي دې ته رفد ویلی شي نو دې جهنمیانو ته بعدک کا رفد ملاویږي بئس الرفد المرفود ناکاره عطیه ده چې دی ته به ورکولی شي ناکاره سله ده چې دی ته به ورکولی شي او رفد راځي په معنا د عون باندې د امام بیضاوي معنی کوي بئس العون المعان ناکاره امداد دی چې دا امداد چا سره کولی شي لعنت پس لعنت یو لعنت پر دبل لعنت ممد او مددگاری او بل معنی کړی دا بئس العطا المعطا ناکار گفت دی چې دا بچا تا والا کولی شي خطرناک گفت دی لعنت په دنیا کې هم په آخرت کې هم الله یې څنګه تاسو وساتي ورپسې اثبات ته رسالت دی ذالک دا مذکور بیان چې دی من انباء القرى د اخبار د کلونا د احوال د کلونا چې دا کوم بیان نقصو علیک موږ بیانو دې لره پتا باندې منها بعد د دې کلونا قائم موجود دی وحسید او تباشوی دی قائم اے بناؤها خلق تینا مردی و امارتو نشتا دے او حسید و حدیم او بعض داسی چې بالکل تباہ شوی دی نامو نشانی نشته دی ورپسې دفع د شوې چې دا دومره ډېر قومونه الله تعالی تباہ کړی دي عذابونه یې راوستي دي نو دا زیاتی نه دی وای نه زیاتی دی کړی دی دا د زیاتی سزا ده وما ظلمناهم او موږ ظلم نه دی کړی دی دا خلکو سره ولیکن ظلموا انفسهم لیکن دی زیاتی کړی دی د ځانونو خپلو سره بشرک فما اغنت پس هیڅ دفعه نه ده کړی عنهم د دوی نه الهتهم خدایانو د دوی التي اغ خدایان یدعونا چې دی به بلل من دون الله ما سوا د الله تعالی نه من شیء اذ شیء من زائد دی چې کله په دی باندې د خدای عذاب راغلی دی نو د دوی الهه دوی ته نه دي رسیدلي لما جاء امر ربك کله چې راغلی دی عذاب درستا وما زادوهم او نه دي سوا کړی دوی لرا غیر تدبیب ما سیوا د نقصان غیر تدبیب غیر هلاکت غیر تدبیب غیر تقصیر ما سیوا د نقصان دا الہو دا اغیار عبادت دی ته نقصان نه سول دی سو فائدہ و دن در سوری کذالک دا غرنگی کذالک مزو ذالک الاخذ دا غر سابقه گریس پشانتی اخذ ربک غریب ترستای ایا دا چوی کما اخذنا هؤلاء کذالک اخذ ربک سنت می دک مذکور خلق مو اخذو کلا دک شانتی دا الله جل جلاله مو اخذای مختلف کلی بل غریب کرا ولی
وَكَذَلِكَ دَارَنْگِ اَخْذُ رَبِّكَ مُوَاخَذَ دَرَفْتَادَ اِذَا اَخَذَ الْقُرَى کَلَچِنِسِ کَلُلَرَا وَهِيَ ظَالِمَتُن پَدَا سِحَال چِچِدَا کِلِ ظَالِمِ بِالْكُفَر اِنَّ اَخْذَهُ بِشَكَ اَخَذَ اللَّهَ تَلَى عَلِيمٌ دَرْنَاتِ شَدِید او سَخْتِ اِنَّ فِي ذَلِكَ يَكِنًا پَدِ بَيَانْ كِلَ آیَتًا عِبْرَتِ لمن د پرد اچا خاف عذاب الاخرتی چیری کی د عذاب د اخرتنا ذالکا دغ عذاب چلے دغرد د قیامت چلا ذالکا دغرد یوم رد مجموع چی جمع کول بشی لہو پدی کی الناس خلق لام پمانا د فی بانی مجموع فیہ الناس جمع کول بشی پدی کی خلق یا مجموع لحسابه الناس جمع کول بشی د حساب د دیر د پاره خلق کرو وذالک یوم او دا رض دا مشہود چی حاضری بکولی شی بتا مشہود مشہود فی یشہده جمیع الخلائق طول خلق پدی تا حاضری گی یو تن بم غیر حاضر نی وما نؤخره او منگا نمؤخر کو دی قیامت لرا الا لاجل معدود مگر دو وجه دیوی نیٹی مقررنا عند اللہ دا اللہ پنیز دی یورد مقرر دا دا سنر جکی فمتفق با قیامت را دی نا دا اغی یو تاریخ مقرر دی اغلا نگر اغلے دا دی وجن قیامت نرا دی یوم اذکر و تا مقدر کئی اذکر یادکا یوم اغرز یعطی چرابشی لا تکلم نفس خبر بنشی کولیس یو نفس اللہ بی اذنہی مگر پہ حکم دا اللہ تعالی فمنہم پس باز دری خلقنا شقیون بدبخت بی وسعید او خوش قسمت بی وہ دنیا چشتا دے نو پاخرت کی بومی شقی بومی سعید بومی ورپسی دا اشکیاؤ او دا سعداؤ بیان فاما الذين فسقوا كسان شقوا جدي بدبخت شوي ففي النار فور کے بھائی لهم دوی د پارا فيها پری اور بھی زفیر سب آواز بھائی و شهيق او کمزور آواز بھائی زفیر صوت شدید او شهيق صوت ضعيف اسو کی بلا کسوائی زفیر صوت ضعيف او شهيق صوت شدید او خصوصا ظفیر او شهیق دا د خر اواز ته ویل شي دا د ظفیر نه مراد دغه تیز اواز د خر دی چې اوهړیږي نهیق الحمار او بیا داسې په اخر کې اواز کمزور غوندې کې شي داسې خیټه کې دن نه دن نه غوندې کېږي نه دګ کې ته شهیق ویل شي او یا دا دویم کول چې راواخلی ظفیر صوت ضعیف نو په ابتدا کې چې دی سټارټ اخلي نو داسې لږ په کلارې او بیا په نیت کې ښه انتهایي تیز شي والیوم خو اوچت شي نو هغې ته بیا شهیق ویلی شي نو مانا دومره انتهایي خطرناک ځای دی چې دی انسانان دي خو د ډېر درد د وجه نه د ډېر کرب د وجه نه به د دی د خولې نه چې آواز وي د انساني آواز بني لکه د خر غوندې کې آواز به تېره وځي نو په دې کې هغه شدت بیان شوی دی د جهنم خالدین فیها ہمیشہ بیدوی فیها پدی جہنم کی پدی اور کی ما دامت السماوات و ترسو پوری چوی اسماننا والارض و اوزمکا الا ما شاء ربک مگر آچو واری ربستا الا پمانا دا سوا بانی کئی الا پمانا دا غیرو بانی کئی استثنائی ندے نو دا سماوات او دا ارض نمراد دا دنیا والا اسماننا ازمکی واخ لئی ما دامت السماوات والارض ترسو پوری چی برقراری اسمانونا اوزمکا اے مدتا دوام ہما سی دنیا و دنیا کی دزمکی دا اسمانونا چو سورا وقت ہے دو دورا وقت پا جہنم کی دا دزمکی دا اسمانونا بلا مدو فورا ادا پتن لگ چو نورا بسوری نو پا دنیا کی دزمکی او دا اسمانونا چو سورا عمر دے دو دور وقت پر جہنمیان پر قیامت کی پر جہنم کی او الا ما شاء ربک سوا ما شاء ربک دا دین علاوہ دا خدای فخلا من الزیادتی علا مدتی ہما مما لا منتحا لہو دو دنیا دو عمر برابر او دا غین آفلا دو دنیا دو عمر دا پر فلیمٹ تے
دغی دا عذاب دپار لیمیٹی سے سوا ماشا عربو دا دین علاوہ دا خدای فو خلا نو حاصل سے شہدو ہمیشہ ہمیشہ دپار خالدین فیہا ابدا دا مادامت السماوات والارض الا ماشا عربو نتابیرو کئی پا ابدا مانی خالدین فیہا ابدا لکہ چنو رزائیم کرا دی ورپسی بشارت ان ربک بے شکر استا فعال کون کرے لماد اغشے یوری چے ارادے لری و اما اللذین ہر چا کسان دی سعیدو چے غی خوش قسمت شوی ففل جنتی دیو پا جنت کی خالدین فیہا ہمیشہ بی پدی جنت انک پدی جنت کی مادامت السماوات والارضو ترسو پوری چوی اسمانونا اوزمکا اے مدت دوامی ہما فی الدنیا پا دنیا کی چے دزمکی دا اسمانونا سور عمر دے سورے وقت سورے دورانیہ دا دو دورا وقت الا ما شاء ربک سوا ما شاء ربک ما سوا دا اغنا سارا بھی اغواری من الزیادت على مدتهما مما لا منتحا لہو نمانا خالدی نسیحا ابدا دیبا پا جنت کے ہمیشہ دا پاری عطا اندا اتیدا غیر مجزوز غیر مقتو نقابل اختتام ددا سے بد ددا ادا قابل اختتام ندا ختم دو والا ندا ہمیشہ ہمیشہ وہی پتے فرق کے ذائقوں کی یو فرق دادا اگئی نظریہ دادا کہ جنت بختمی گی جنتیان بختمی گی جہنم بختمی گی اور جہنمیان بختمی گی اور پتے ایت کریم بانی استدلال کر دیں کہ مادامت السماوات والارض الا ما شاء ربک مادامت السماوات والارض الا ما شاء ربک نو اغید دوڑا ایتو نے پدی حمل کری دی لیکن دی جنت تفارا او دی جہنم دفاری اولے میٹتے یو وقت تر اغی پوری بی بیما ختمش او دی جمہور و حضراتو کول دک دی جنا جنت او جہنم کی دی لا تفنا یعنی ولا یفنا احادهما نب جنت ختمی گی او نب جنتیان ختمی گی نب جہنم ختمی گی او نب جہنمیان ختمی گی فلا تکو فی مریتن دا دے تعلق تے دا سلور میں داوی سرا خبر واضح دا دا توحید دا شک او دا شبین باراتر دا او دا خلق کی دی کدی دا غیر اللہ عبادت کی دا دا خدی دا ذات پر بنیاد بانی گئی دے سر سے دلیل ہونی چاہے دا توحید حقانیت او دا شرک بطلان دا واضح امور بھی پدے کی شک نہیں چاہے فلا تکن پس فلا تکو پس مکی گا فی مریتن پر شک کی مما پبارد اغس کے یعبدو ہا اولائی چے عبادت کئی دا خلق ما یعبدونا دی عبادت نکئی اللہ کما یعبدو آباؤم مگر لکا سرنگی چے با عبادت کو پلاران دوزی اللہ کا عبادت آبائیم ما مصدری دے ما یعبدونا عبادتا اللہ کا عبادت آبائیم مگر پشانتے دے عبادت دا آباؤ دوزی من قبل مخد دوینا بدون دلیل آباؤ اجدادیم پا اڑند خربان اسوارو دلیل و سخنو او دی موجودو مشرکینو سر امس دلیل نیسا دے دیم پڑند خربان اسوار دی و انا لم وفوهم او بیشکا من با پورا پورا ورکو دویتا نصیبهم حصد دوی غیر من قوس نی نمگڑی نمگڑی بنی کم بنی پورا پورا نبی قابل نقصان ہے اس نقصان بکنی پورا پورا کافی شافی ورپسیم دڑوان سر متعلق دا مسئلے دا توحید حقانیت واضح تے دا شک پکی نشتے دے دا کفر او دا شرک بطلان دا واضح تے شک پکی نشتے دے لیکن بعضی سجونہ دا سین چھ پائے کی شک نہیں بیان پکی خلق اختلاف کی وجہ سی غلط فہمینا زد او انار لکہ تورات شریف موسیٰ علیہ السلام تا کتاب ملاو تورات ملاو واضح خبر و دخدائی کتاب فائق مسلمات و لیکن تخلق و زدن او انادن اغیثر اختلاف ہو وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ پتاکین سر ورکڑمو موسیٰ علیہ السلام تا کتاب تورات فَاخْتُلِفَ فِيهِ نُفَسْ اختلاف اکڑے شپائے کی تصدیقاً او تکذیباً چاہے تصدیق کو چاہے تکذیب کو او داولی انادن بطور اناد حالانکہ تورات دا انکار او دا تکذیب کتاب نو
خابیا دری تقاضا خدای چې فوری طور پر عذاب راغلی دی. الله وی او مستحقو خو فوری عذاب زه نه راولم، ځکه ما یو فیصله کړې ده چې خلکو ته به مهلت ورکوم او چانس ورکوم. ولولا کلمة او که چرته نه وي خبره د څه سبقت دروانې نه ثابته شوې من ربکا د طرفه د رب ستا نه بتاخیر العذاب لقضی بینهم فیصله به کړی شي وکم یز د دوی کې فوراً وإنهم او بیشک دوی لفی شک خامخا په شک کې دي منه په باره د دې کتاب کې مریب په شک لوی کې مریب موقع فی شک آخر ورپسې تفویف اخروی وإن کلا او بیشک ټول مخلوقات چې دي وإن کل الخلائق او لیوفینهم چې دی نو دا جزا ده د پاره د دې لما شرطی دی او فعل شرط مقدر دے فعل شرط کلم مقدر را دی او کلم مذکوری دلتا کہ فعل شرط مقدر دے او کلن کے تنوین ایوزی دے وَإِنَّ كُلَّ الْخَلَائِقِ فعل شرط مقدر رو باسی وَإِنَّ كُلَّ الْخَلَائِقِ لَمَّا بُعِثُوا لَيُوَفِّيَنَّهُمْ رَبُّكَ أَعْمَالَهُمْ کلچ ازدائی بیتت وشی کلچ ازدائی حشر وشی لذدی رب دیتا پورا پورا بندہ ورکی وَإِنَّ كُلًّا أَوْبَيْشَكَا طول خلائق چدی لَمَّا بُعِثُو کلچ دی جواندی کلیشی لَيُوَفِّيَنَّهُمْ نُقَسْ پورا پورا بورکی دویتا ربکا رستا اعمالهم بدلد اعمالو دوی اِنَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ خَبِيرٌ بیشک اللہ تعالیٰ فعمل دوی بانی خبردار دے فَسْتَقِمْ نُ اِسْتِقَامَتِ اختیار کا نفا جزایدہ اذا کان الامر کذالک کله چې معامله دغه ده. او په دې صورت کې مضامین بیان شو اساسی تلور په هغې باندې دلایل هم بیان شو. موقف واضح دی، بشک او شبې نه بالاتر دی، مبرهن بالدلائل دی. نو په دې موقف باندې استقامت اختیار پکاري. اذا کان الامر کذالک فاستقم کما امر نو فاستقم استقامت اختیار کا کما امرتا لک سرنگی چو حکم کڑے شوی دیتا تا تا ومن ولیستقم من او استقامت اختیار کی آسوک تاب معکا چو توبی استدا معکا دتا سرا بن ایمان ولا تتغو او سرکشی مکوی تاسو انہو بے شکر دلت علاج دے بما تعملونا فاسبانی چکوی تاسو بصیر لدن کے دے دا دو خلاصی پتور بانی سو امور بیانی گی وَلَا تَرْكَنُوا اَوْ مَمَائِلَ كِي گئی إِلَى الَّذِينَ آَكَسَانُ تَزْ وَلَمُوا چِ ظُلْمِ کَرَدِ بِالْكُفْرِ وَالشِّرْكِ وَلَا تَرْكَنُوا وَلَا سَمِيلُوا رُكُون میلان تبیلش مَمَائِلَ كِي گئی ظالمانو تا دا مائلہ کی دو سمک سد دے اے بِمَوَدَّتِن چ او مداہنتن یا پا طریقے دا مداہنت پانے چھ سودبازی شورو کے او یا پا رضا دا اعمال دا دوی بانے دی چھ سکی دا پاغی بانے خوش آرے دا دا رکون دری چیزوں نے دے درو چھ رکون سر رکون ناتے شی قلبی میران قلبی مینہ دا کفار سرا او دویم مداہنت او درین دا اغی پا دی اعمال بانے رضا نفتمسکم نعبرتی کی تاسوتا النار اور وما لکم اولیش ترستاسو دفارا من دون اللہ ما تیواد اللہ تعالینا من اولیاء آسو دوستان ثم لا تنصرون او بیابد تاسو تر امداد نیشی کولے دا اللہ دا عذاب نتاسو بیاسوک نیشی بچ کولے نو دا رکون نزان اساتے نو دا رکون نزان ساتل دا مستقل امر دے افسوس دادے چنن سبا مسلمان پا دکا رکون کے مبتلا دے کم خلق دازی دی چپائی کی رکون الی الظالمین نیشتا دے او اکثریت تی رکون الی الظالمین دا موجود فسنا سے شکل کے یا دا اغی سر حمدردی دا اغینا متاثر ہے او یا دا اغینا مرعوب ہے او یا چکم دے دا پا دا غدوین صورت کی او پا درین صورت کی دا پسنا سر درجہ کی رکون دا کفار و طرف سئی حالانکہ دے نظام ساتھ الفکار میں بل حکم وَاَقِمِ الصَّلَاةَ اَوْ قَائِمْ سَاتَ مُزْلَرَ طَرَفَ اِنَّهَارِ پَدْوَارُ طَرَفُنُ دَرَزِكِ
وزلفاً او پس ٹکڑکے من اللیل دشپینا طرف النهار نند تثنیه اضافت تو وجنه ساکت تے درد پا دوارو طرفونو کی دو درد غٹ طرفونو دولی یو قبل الزوال یو بعد الزوال نو پدے کے با امام مجاہد رحمت اللہ علیہ دو مدون استنباط کے نکڑے نو قبل الزوال دنور را خطیدونو مخی مخی نو اغد سحر مجدے او بعد الزوال مصبحین او مازیگر نو پدے کے دو مدون سے اشارہ شوا وزلفن زلف جمع دے دو زلفتون زلفات کی تعیت گلی شی او پا بازی کی تعو دشپے کی پا بازی فکلو دشپے کی چی ماخام دے مسخوتان دے نو ماخام او مسخوتان پا زلف کی داخل شو او سحر مصبحین او مازیگر دا پا طرف این نهار کی داخل شو و اکیم سولا تا کائن سا تا مزدرا طرف این نهاری پا دوارو طرف انو درازی کی نو دا دکا مزونو خیال ساتا دا سحر دا مصبحین دا مازیگر و زولفا او پا بازی کی تعوکی من اللین دشپینا چی ماخام او مسخوتان دے ان الحسنات بیشک نیکی کری یذهبن السیئات ختمی گناہونو لرا یو مانا نو نیکو سرا گناہون ختمی گناہون نمراد سغیر دی سغیر نیکو سرا ختمی او دویم سیئات نمراد شدائد لارن سیئات زمانا اگر استیر شد نو سیئات پا مانا دا شدائد او دا مسائبو باندی ان الحسنات بیشک نیکی کری یذهبن السیئات ختمی شدائد لرا دا حدیث پاک کری کہ نبی کریم علیہ السلام تو بسکار پیش شو اذا حضبه امر فضع الى الصلاة یا فضع الى الصلاة نبی کریم علیہ السلام بمسکا متوجہ شو ذالک ذکرہ دا نسیت تے لزاکرین دا پار دا نسیت قبل ان کو وصبر صبر کوا نا دا صبر نا مراد یا صبر دے پا داوی دا صورت پاندی نا وصبر مضبوط شا استقامت اختیار کا پا داوی دا صورت پاندی دیکھیں چھے دا کم اہم مضامین بیان کو دا کلک راٹنگ کا او یا وصبر علا ازا قومی کا دا خپل قوم پا اذیت پانی صبر کوا لکہ دا اللہ پلا رکی تا تو تکلیفوں نہ ملاوی گی پر ایک اجر دے فَإِنَّ اللَّهَ پَسْ بِشَكَ اللَّهَ تَلَا لَا يُزِعُونَ بَرْبَادَي اَجْرَ الْمُحْسِنِينَ اَجْرَ دَنِي كَانُو فَلَوْلَا كَانَ مِنَ الْقُرُونِ لَوْلَا فَمَانَ دَ حَلَّا بَانِ ترغیب الى الایمان خلق لا ایمان راڑل پکارو سابق درنکم اسم دی سر بندد عذاب نبچ کی فَلَوْلَا كَانَ مِنَ الْقُرُونِ فَسُولِنُوا دُ امَّتُنُنَا مِنْ قَبْلِكُمْ لُوَانِ اسْتَاسُنَا اُلُو بَقِيَّتٍ خَاوَنْدَانْ دَعَقْلُنُو اُلُو بَقِيَّتٍ بَقِيَّا پا مختلف مانگان ارادی سو کوئی دا بقیئے نمراد تاعت تے اُلُو بَقِيَّتٍ اُلُو تُوَعَتٍ اکم صالحان خلقو نا اغیل پکاروا ینہونا عن الفساد فی الارض پزمکہ کی دا فساد خلاف خبر کڑے وے نہیں کڑے وے اور بازی وی بقیہ راضی پا مانا دا دین مانی اولو دینن اکم دیندار خلق سیکولر خلق دا فساد فی الارض خلاف خبر نہ گئی وچکم اہل دین نی متدین و حضرات اللہ دا فساد خلاف خبر پکار ہو اور بازی وی بقیہ ویلی شی عقل تا اولو بقیتن اولو عقلن خاوندان دا عقلنو چھے کم سمجھدار دی پوئے لی لدیلہ دا فساد فی الارض خلاف خبر پکار ہوا اللہ قلیلا ممن مگر دیر لگ دا مگر لگ کسان ممن دا آچانا انجینا منہم چھے منگ نجات ورکرد اغیتا چھے کم خلق نجات یافتا دی نا اغی خبر کری دا نا پتہ لگی دا چھے پسابقہ امتون بانیم نہی عن الفساد دا لازم ہوا نہی ان المنکر دا پی لازم ہوا او چا غی نہی ندا کری نو اللہ جل جلو او گننگارم تبا کری او وطراغیم تبا کری واتبع اللذین او تابداری و کلا کسانو ظلمو چی ظلمی کردے ما دا اغشے اترفو فیه انعبو فیه چی دیتا نعمت ور کردے شوی دے پاگی نو ظالمان خلق پائشاتو پسی بلگی دل ما اترفو فینا مراد لذتون دی او خواہشات
واتبع الذين ظلموا تابداري وكظالمانو ما د اغل ذاتنو او د خواهشاتو اترفو في چديت مزي ورکل شوی پاغي کې وکانو مجرمين او دي مجرمان خواهشاتو پسې ولګېدل ديني پرې خود ورپسې تخفيف دنیوي کم خلق د الله دین پرې دي او د خواهشاتو تابع شي نه الله غي تبا کوي او دا الله تعالی د طرف نه ظلم نه بلکې د عین انصاف او کم خلق چې په خپلم ګنا نه کوي او د اصلاح کوشش کوي چې بل ام ټیک لاي تر شي نو دی الله تعالی بچ کوي د په عذاب دنیوي کې عذاب دنیوي کې عمومي اعتبار سره راشي نو نفس صالح پکې نه بچ کی مصلح بچ کی مصلح بچ کی ها په اخرت کې نو په اخرت کې بیا صالحانو ته نجات ملاوي مسلم تم نجات ملاویږي صالح تم ملاوي وما كان ربك نذرت ليهلك القرى تبا کی کل را بظلم فظلم سرا بلا وجه واهلها او اهل داغي مصلحون اصلاح كون کی مصلحين الله ترى نہ ہلاکی پدای باندې عذاب نہ راځي دی بچ کی نشیخ سرفراز خان صدر سے رحمۃ اللہ علیہ فرمائل واهلها صالحون انوی مصلحون وی نو د دې وجنا په معاشره کې د مصلحین وجود ضروری دی که په معاشره کې مصلح نه وي دا معاشره الله تعالی تباہ کوي سابقه امتونو کې په یو قوم باندې د عذاب فیصله وکړه الله تعالی د جبرئیل علیه السلام ته حکم وکړو بیهقی شریف کې روایت ده فضل اعمال کې مشتد شیخ زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ ورکړه ده نبی دا کله په دې باندې واړو د جبرئیل علیه السلام عرض وکړو پدې کې یو انسان دی یو نیک صالح دی او هغه د سترګې د رب لپاره امستا نافرمانی نه کړې لم يتمعر وجهه یا جبینه هغه چې کوم دی نو ستا عبادت کړی دی ستا تابعداري کړی ده او ستا نافرمانی نه ده کړې نو الله جل جلاله وته وی په هغه باندې ام واړو او په ده باندې ام واړو ولې چې زمانه فرمانی کیدا للم يتمعر دغه په تندې کې ګرنجوم نه راغلي بالکل د ټس داړو مشوي نه نوی چې څنګه غید هلاکت قابل لی د په دې دنیاي هلاکت کې بو سره دې شریک لی او امهات المؤمنین کوم یو ام المؤمنین د نبی کریم علیه السلام نن تاسو کو چې دا الله پیغمبره من کې نیکان خلق موجودی عذاب راته شي نبی کریم علیه السلام وو فرمایي چې او کله خباثت غالب شي خباثت غریب شي نیکان خلقی په معاشره کې الله تعالی تباس ها بیا په قیامت کې رسو قیامت کې الله جل جلاله هغه د اخروی عذاب نه بچ کی او دنیوی عذاب تر دې صدا عام راځي نو دې ځکه صالحون او نبی ښا مصلحون وي نو په معاشره کې د مصلحین وجود دا ضروری دی ورنه د الله تعالی عذاب بیا عام راځي شي ا د دې مصلحین د برکت الله تعالی عذاب نه راوړي ا مسلمین سوق دی خدا علماء حق دی تبلیغیان حضرات دی دا مسلمین دی دیل اصلاح کوشش کوي او نا کوی خلق اگر چې دی تدیر په بد سترګ باندې ګوري چې زموږ دا طریقې ولاړه ده نو د ګیرو او د دې پټو او د دې تبلیغیان او د دې مسواکونو او د روټو د لاسه ولاړه ده کدا خلق خدای روکړل نو موږ طریقې وکړو ډیرو کمزور خو خیال لګ کړي ولیکن دا خیال غلط دی بیا هم دغه طریقو دی خدای پاک د دې ګیرو او د دې پټکو د دې مسواکونو د برکت بچ کای کدا نه وې کنه دا ټول خلق په خدای تبار کړو او د دکد برکت الله جل جلاله نه تبا کای اگر چې غي تا د بولیان د طالبان د تبلیغیان د دیندار خلق دا وتا د ترکای پلار کې ډېر لوی رکاوټ وته ښکاری وای کدا مصیبت خدای ختم ک نو موږ سره کیو زمونږ د ملک په امریکا جوړ شي زمونږ د ملک په بلندن مجلس شي فکل لا وحاشا اچھر امیشی کے لئے بلکہ دیتا چھ تحفظ ملاو دے دیتا امن ملاو دے دی باندی علمگیر عذاب نرازی نماز ددک مسلحین دا برکت نرازی دا خدا مسلحین دے چھ حق تا حق وی باطل تا باطل وی ٹک تا ٹک وی غلط تا غلط وی صحیح تا صحیح وی غلط تا غلط وی یعنی دی خدا ارچا پہا کے حاملا وی اگر مزارون زم سے دے لگئی دی خو اگر مغرب والا ہوتا بالکل بوتان دی خدایان ہوتا اخکاری دا غی ہر مطالبی تا تیار دی و دک کدا تکی دا گیرو او پڑھو والا دی چو وینا دا کار جائز دی
دا ناجائز دے، دا صحیح دے، دا ناصحیح دے، دا حق دے، دا باطل دے، دا حلال دے، دا حرام دے، دا خبرہ کئی دی برکتہ دا قوم محفوظ دے. او اللہ دی پخل کو کے سوچ پیدا کی، او اللہ تعالیٰ دی بولا ذہنوں نے کھلا کی. ورپسی ولو شاء ربک کوکل ربتا لجعل الناس خامخا گرزولی بے خلق لرا امتا واحدة امت یو تکوینا یو امت کل بے طول و مسلمانان ولیکن لیبلوکم اللہ تعالیٰ دی امتحان کو الغواری ولا يزالون او ذيب هميشه مختلفين اختلاف كون کی بھائی الا من مگر اعزو رحم ربك رحم پکڑی رب کو ربستا الا من رحمه رب مگر رحم پکڑی تا رب نہ غید اختلاف نہ بچ د اختلاف نہ مراد اختلاف تے حق تر دیر خلقی غید حق تر اختلاف ساتھی د اہل حق تر اختلاف ساتھی او الا من رحم رب مگر آسو کی رحم کیوں کی رفتا نہ اغی و حق کی اختلاف کو ان کی نہیں حق سر توڑ نہ پیدا کی حق سر زان مربوط ساتھی اہل حق سر زان مربوط ساتھی ددی اختلاف نہ مراد کے کم دے نہ اغا اختلاف تو کفر او دی ایمان دے نہ دا حق نہ انکار کول او دا حق نہ بغاوت کول دا اختلاف تے او دا حقیقت تے دا فرق واریت او اہل حق و حضرات سے کم موقف راٹنگ کر دے میں اغیر کا تسلف فی دین ویلے شی خاں دین کی پختہ والے یو پل بل پل کی گنا دا تسلف فی دین دا جدا شعر ہے زنی خلق پدی کم فرق نہیں شکولے پا تسلف فی دین اور پا اختلاف کے فرق نہیں شکولے اغیر ٹوٹ پا یو ڈانگ باندی ہوئی دا شعر ٹک نہ دے ولذالک او دا پارا دا دے اختلاف خلق او ہم پیدا کر دی اللہ تعالی دوی لرا ولذالک نظارکہ کی اشارہ اختلاف تک ہے نو مراد بطینا دا تکوین شی دا اللہ تعالی تکوین دے دا اللہ مشیت دے چی اختلاف پئی آنور دا اختلاف ہو سلاسائی مقصود ننا چی یعنی اختلاف کول پکار دی خمانا دا چی پہ انسانانو کی دا اختلاف دا دا اللہ تعالی دا مشیت پہ بنیاد بانے دے او دا اللہ تعالی دا مشیت او دا ارادی تعلق چی کم شیط سردہ چنو اغیی ختمی گینا دا دا اللہ دا مشیت مسئلہ دا او یا د دیلوان نه پته ولګی دلا ولو شاء ربک لجعل الناس امه واحده ولكن ليبلوهم الله امتحان کول غواړي ولذالک د پرد دی ابتلا خلقهم پیدا کړی دی الله تعالی دوی لرا اشاره ابتلا ته ده اختلاف نه ابتلا ته ولذالک او د پرد دک ابتلا د وجد دک ابتلا خلقهم پیدا کر دی اللہ تعالی دوی لرا او بعض مفسرین بلے او مانا کئی ولذالک اشارہ اختلاف تا کئی و حال خلقهم کی هم ضمیر اہل اختلاف تا راجی کئی نضبط اب کی ذکر شوی یوم الرحمہ یوم مختلفین نو یو کل توجیہ کر دا امام سیوطی ولذالک ولأجل الاختلاف خلق اہل الاختلاف د اختلاف تو پر اللہ تعالیٰ اہل اختلاف پیدا کری دی او د رحمت تو پر اہل رحمت اغا پیدا کری دی ولذالک خلقهم وللاختلاف خلق اہل الاختلاف وللرحمت اہلها د رحمت تو پر اہل رحمت پیدا کری دی اغی کی دینی صلابتی کو دنیا اوڑی پا بل مقوان دی دے دا حق نہ ہوئی او د اختلاف تو پر اہل اختلاف پیدا کری دی بس اگر مفادات تو گوری پیسو تو گوری ٹکو تو گوری وزارت تو گوری صدارت تو گوری سو پیوش اوڑی سو پبل شے بانی اوڑی حق پری دی دے اختلاف تو پر اہل اختلاف پیدا کری دی دے رحمت تو پر اہل رحمت پیدا کری دی دے اللہ تعالی دی منگا پا اہل رحمت کو ساتی اللہ تعالی دی دے اہل اختلاف نظم گئی فادت نسی دیو کلیو قیمتی توجیہ کری دی وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ او پورا شویدہ کلمہ درستا کلمہ درستا کیا غصدہ وحیا نا اغفیصلہ وغا کلمہ درستا لأملأن جہنم خام خاڑکوم بجہنم لرا من الجنت دفریانونا والناس او دخلقنا اجمعین فیوزائی باندی سا خلق بیچی یوزائی بجہنم تزی انسانان او پریان اجمعین طولنا
تک ټول انسانان او ټول پیریان الله تعالی د جهنم د پاره ندی پیدا کړی بلکې په انسانانو کې انبیا دي صدیقین دي شهدا دي صالحان دي دا الله تعالی جنت ته پاره پیدا کړی لګوې کې داسې بشي چې د دین مراد د اهل اختلاف دي اهل اختلاف الله تعالی د جهنم د پاره پیدا کړی نه اهل اختلاف اهل اختلاف پر ټول جهنم ته دي او اهل رحمت الله تعالی د جنت ته پاره پیدا کړی اجمعین کې مې تمت کې وزې ویلو مې استاد محترم شیخ سرفراز خان صاحب در سره رحمت الله علیه فرمایي چې اجمعین دا کل راضی په معنا د یو ځای باندې او کل راضی په معنا د ټول باندې ندی ځکه اجمعین په معنا د یو ځای باندې د ټول مختلفین د ټول اهل اختلاف ځای د جهنم د جهنم ته وردی ورپسې آیت کریمه ذکر کیږي او د دې تعلق ته ټول دلایل نقلی او سره دی د قصصو او د واقعاتو د انبیاء کرامو او د امم سره دی حکمت بیانی وکلن اے وکل ما یحتاج الی تنوین ایوزی دی هر حاصل چې هغې ته ضرورتی د پوهې دپاره د سمجھ دپاره سمجھ په هغې باندې موقوفی فهم په هغې باندې موقوفی وکل ما یحتاج الی هر ضروری شی هر ضروری واقعیا نقص علیک من بیان او پتا باندې من انباء الرسل د واقعات او د پیغمبرانو نا نو دا کلن بیا مبدل من هو کوي او دا من انباء الرسل دا بیان دی د کلن د پاره او دا ما نثبت به فؤادک دا بدل دی د کلن نا وکلن اے ما نثبت به فؤادک نقص علیک من انباء الرسل د انبیاء کرامو ټول تاریخ بیانول می مقصود نه دی د انبیاء کرامو په تاریخ کې په واقعاتو کې هغه درته بیانو چې په آی کې فائدہ ده تثبیت قلبی دی پکې زړه ته اطمینان ملاوي زړه ته تسلی ملاوي دی مقصد کلن مبدل منه شو ما نثبت به فؤادک دا څنګه بدل شو او من انباء الرسل دا بیان دی د کلن لپاره وکلن او هر ضروری شی نقص علیک من بیان او پتا باندې اے پیغمبر علیہ السلام من انباء الرسل د واقعات او رسولانو نا ما هغه شی نو ثبت به چې مضبوطه مون پغه باندې فؤاد کا سینستا د انبیاء او واقعاتو کې چې کوم خبره ده تلای دي هغه تا ته بیانو چې جرأت تر کې پیدا شي او تلپ پیدا شي وجاءک او راغلی دی تا تا فی هذه پدی صورت کی الحق دلائل د توحید او د رسالت د حق نه مراد دلائل د توحید او د رسالت وموعظه او نصیحت وموعظه او نصیحت وذکر او ترغیب للمؤمنین د پاره د مؤمنانو ذکران مراد ترغیب د اعمال صالحه ترغیب د اخرت نو پدې کې یعنی درې چیزونه دي پدې صورت کې یو دلائل د توحید او د رسالت دي او دویم موعظه نو مراد عبرت بالقصص واقعات په کې هغه نه عبرت اغستل کېږي و ذکر او ترغیب د اعمال صالحه ترغیب د اخرت نو دا یو کامل مکمل صورت ده په اعتبار د مضامینو ورپسې زجر وقل للذين ويا كثار تعالى يؤمنون ايمان نرري اعملوا عمل كوي على مكانتكم بطريق فلواني ان عاملون من عمل كون كيو اي على مكانتنا فقل طريق واني وانتظروا انتظار كوي د عاقبت فل ان منتظرون من انتظار كون كيو د دغه عاقبت ورپسې انتهي مختصر خلاصه د مزامیر د صورت وللله خاص الله تعالی د پارا غیب السماوات پټ سيزونه د اسمانونو دی ول ارض د زمکې دی د اسمانونو او د زمکو په غیب باندې الله پوي و الیه او خاص الله تعالی تا یرجع الامر راجی کی راجی کول شي امر هر یو هر معاملې الله تعالی ته حواله ده اختیار الله تعالی سره دی نفعبده پس عبادت کو د الله تعالی وتوکل علی او اعتماد ساته په دبانې
وما ربك ندرستا بغافلنا خبرا عما تعملون دا اغسنا چه تاسوی کوئی